ورځ د اګست شپږمه 1945 د دویم جنگ عظیم اخري ورځ د جاپان د هیروشیما ښار خلک ټول له ژور خوبه نوي را بیداره شوي وو بدون له دې خبره چې دغه خوب د دوی اخري خوب کېدلی شي او پر یو دایمي او ابدي خوب ور روان دي. د امریکا لخوا د لیټل بوای په نوم یو اتومي بم د دوی پر خاوره ور روان دی او دوی ټول اسمان ته ګوري چې له الوتکې یو څه را روان دي، مګر دوی له دې نه خبره وو چې دا د دوی د مرګ سبب کېدلی شي. په پوره 8 بجې او 15 دقیقې د سهار وختي د اسمان پر لور یوه لویه رڼا پورته شوه او د جاپان هیروشیما ښار یې له خاورو سره خاورې کړ او هر څه یې ختم کړل. مګر اخر دا ځواکمن بم څنګه جوړ شو، د جوړېدو لامل یې څه و او د چا لخوا په کوم پټ ځای کې د نړۍ له سترګو پټ جوړ شو. د راز ټي وي ویډیو کې درته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. په 1939 کال د سپتمبر پر لومړۍ نیټه په اروپا کې دویمه نړیواله جګړه پیل شوه. د جرمني نازي امپراتورۍ وسلوال پوځ په څو میاشتو کې مسکو ته نږدې شوي وو، مګر په 1940 او 40 کال کې جاپان د هټلر د خوشحاله کولو لپاره د امریکا د الاسکا او هاربرډ په بندرونو باندې برید وکړ او امریکایي ټاپوګان یې اشغال کړ چې د امریکا ته ډیر زیات زیانونه ورسول او په ډار کې شول چې شاید جاپان له موږ څخه دغه جنگ وګټي. لنډه دا چې په پایله کې واشنګټن دې ته اړ کېږي څو د اټوم بم جوړولو یو پټ پروګرام باندې کار پیل کړي چې دغه پروژې ته یې د منهاټن نوم ورکړ، ځکه دغه ساحه د امریکا په منهاټن ځای کې موقعیت لري چې دا د امریکا یو تر ټولو پټ او تر ټولو مهمه پروژه ده چې پر سر یې دوی د جرمني نازي او جاپان څخه دویم جنگ عظیم ګټل غوښتل. ځکه په دې پروژه کې امریکا یو اټومي بم جوړول غوښتل چې مشري رابرټ جے اوپنهایمر ته ورکړل شوه چې دا خپله یو فزیک پوه و. امریکایانو غوښتل داسې یو بم جوړ کړي چې د نورو چاودېدونکو بمونو ځواک په پرتله ډیر قوي وي او د دودیزو بمونو ویجاړونکی ځواک دړې وړې کولو توان او وړتیا ولري چې هغه د اتوم بم و. د منهاټن پروژې پیلېدل په لومړي ځل کله چې انسان د اتوم بم جوړولو په اړه فکر وکړ، دا په هنګري کې د فزیک پوه لیوزیلارډ لخوا د دویم نړیوال جنگ عظیم څخه مخکې و. مګر په 1938 کال د دسمبر میاشته کې د جرمني فزیک پوهانو اوتو هوان او فریډز سټراسمن پلټونو دا ثابته کړه چې د یورانیم اتوم په دوه نورو اتومونو کې ویشل کېږي او یو ډول انرژي رامنځته کوي او یو ډول زنځیري ریاکشن را پیدا کوي چې دا د ډېرې قوي انرژۍ د رامنځته کېدو لامل کېږي. د دې سره د اتومي هستې انحلال کشف شو. یوازې څو دقیقې وروسته اوپنهایمر په منهاټن کې له دې مهم خبر څخه خبرېږي. فزیک پوه اوپنهایمر په دې پوه شو چې دا طریقه په ډېر لږ وخت کې د لوی مقدار انرژي ترلاسه کولو یا تولید لپاره کارول کېدی شي او په دې توګه کولی شي یو اتوم بم جوړ کړي. د همدې کال د اګست په میاشته کې آینسټاین د امریکا ولسمشر روزولټ ته یو مشهور مهم لیک ورواستاوه. په لیک کې هغه ته دا خبرداری ورکوي چې په جرمني کې د اتوم بم په جوړولو باندې کار روان دی او د اتوم بم جوړولو احتمال شته دی. د امریکا ولسمشر د دې لیک په خبرګون کې سم د لاس یو کمیټه د اتوم بم جوړولو لپاره رامنځته کوي. د اتوم بم جوړول په همدې لومړني پړاو کې اوپنهایمر ډاډمن و چې یوازې یو اتومي بم به هټلر له اروپا څخه ورک کړي او دا جنگ به امریکا وګټي. په امریکا کې د فاشیزم خپرېدو له ویرې یهودي اوپنهایمر خوځښت ډېر فعال او متحرکه شوی و. په ورته وخت کې استخباراتي سرچینو دا راپور هم ورکړی و چې جرمني خپل اتومي پروګرام جوړ کړی دی او ښه پرمختللی هم دی. په همدې سره امریکا د اتوم بم جوړولو پروژیکټ ته سرعت ورکوي تر څو له جرمني څخه مخکې بم جوړ کړي او همدا و چې اوپنهایمر تر بل هر وخت په خوځښت کې راځي او اتوم بم جوړېدو ته نږدې کېږي او د لومړي ازمایښت ورځې شمېري. د 1945 کال د جولای په 14مه نیټه د سهار په 5:10 د نیو مکسیکو په منهاټن دښته کې د یورانیم 235 څخه جوړ بم خپل وحشتناکه وړانګې او شوابې خپرې کړې چې رڼا یې د لمر له رڼا څخه ډېره روښانه ځلېده. دغه وړانګو د خپل شاوخوا هر څه له منځه یوړل او د یو مرغېړۍ پر څېر یو ډول وریځې په اسمان کې رامنځته کړه چې له 12 کیلومترو ډېره لوړه فضا ته پورته شوه. د دغه اتومي وړانګو رڼا رنګ لومړی له سرو زرو څخه ارغواني ته واوښت، بیا ویلویټ یا بنفش، بیا خړ او نیلي رنګ اختیار کړه او یو تور ګرد د منهاټن ټوله دښته ونیوله. د لومړي ازمایښت څخه 21 ورځې وروسته د 1945 کال د اګست په 4مه نیټه امریکایانو په هیروشیما او ناګاساکي خپل اتومي بمونه ور وغورځول او د جاپان هیروشیما او ناګاساکي ښارونه یې له خاورو سره خاوره کړ او دویم جنگ عظیم یې په خپل نوم کړ. په همدې سره یې د جاپان امپراتور خپله ماتې ومنله او د امریکا پر وړاندې یې سر ټیټ کړ. په جنگ کې د امریکا د بریا څخه وروسته کله چې اوپنهایمر د خپل جوړ کړي بم اثرات او زیانونه ولیدل، نو هغه په خپل کړي کار او اختراع تر بل هر چا زیات پښیمانه او له نړۍ یې وغوښتل تر څو د اتومي بم د کنټرول یو ټولنه رامنځته کړی شي او په یو انټرویو کې دغه الفاظ د خپلې پښیمانۍ لپاره وویل: Now I am become death, the destroyer of worlds. زه اوس مرګ شوم، د نړۍ ختمونکی. څه موده وروسته روسیې خپل اتومي بم وازمایلو چې د امریکا ډېره حیرانه کړه ځکه دغه ټکنالوژي یوازې د دوی سره وه او په اوپنهایمر باندې شک پیل کړ ځکه د اوپنهایمر میرمن له کمونیست ډلې سره یو ځای وه او د امریکا کمونیست ډله له روسیې سره نږدې اړیکې درلودې.
د دې وروسته امریکا د ده سره مخالفت اعلان کړ او اوپنهایمر یې له هر څه ګوښه کړ. همدا و چې اوپنهایمر د 89 کلنۍ په عمر د کینسر له مرض څخه ومړ او د نړۍ د اتوم بم پلار له نړۍ څخه ولاړ او تر شا یې یو وژونکې وسله پرېښوسته. د دې په اړه به راتلونکي ویډیو کې وغږیږو چې په جاپان کې د هغه بم پر وخت څه خاص پېښ شوي وو او دغه بم د هیروشیما او ناګاساکي ښارونو ته څومره زیانونه ورسول او همدارنګه دویم جنګ عظیم څنګه پایل شو. هیله ده چې د راز ټي وي دغه ویډیو هم ستاسو د پام وړ ګرځېدلی واوسي. چینل درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. تر بلې ویډیو مو په خدای سپارم. د الله